نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد. موږ مرکز السنۃ والجماعت کې تیرو څو کالونه د علماء، طلباء او عوام الناس لپاره د مختلفو کورسو انعقاد شوی ده چې په دې کې د اوسه پورې ډېر بې شمېره علماء کرام او ډېر بې شمېره طلباء کرام او عوام الناسو شرکت کړی ده. په دې کې د عوام الناس لپاره هر انګریزي میاشت اول جمعرات د ماښام نه واله د اتوار 10 بجو پورې 3 روزه تحقیق المسائل کورس په نامه سره یو مختصر کورس انعقاد شوی ده چې په دې کې ډېر بې شمېره عوام الناس شرکت کوي او خپل مسائل او خپل عقاید په دې باندې ځان پوه کوي او دا عقاید او مسائل چې کوم دي دا په کور کې خپلو ښځو ته او خپلو بچیانو ته بیانوي. او د درس نظامي نه فارغ التحصیل علماء کرامو دپاره یو کال کورس تخصص فی التحقیق و دعوه په نامه سره دا هغې هم انعقاد شوی ده چې په دې کې هر کال تقریبا 80 نه 80 پورې کسان په دې کې شرکت کوي. د طلباء کرامو دپاره سالانه چټیانو کې په وفاق المدارس امتحان نه بعد مرکز السنۃ والجماعت کې مختصر کورس 12 ورځې تحقیق المسائل په نامه باندې د دې هم د مرکز والو انعقاد کړی ده چې په دې کې هر کال 1500 نه زیات طلباء کرام او علماء کرام شرکت کوي او 13 اپریل سهار 9 بجې باندې به ان شاء الله تعالی د دې افتتاح کیږي، د دې باقاعده به د اسباقو آغاز کیږي او 25 اپریل باندې به ان شاء الله تعالی د دې کورس اختتامی دعا وي. او د عقایدو په لحاظ سره خصوصي اسباق شیخ طریقت متکلم اسلام استاد محترم حضرت مولانا محمد الیاس گھمن حفظہ الله هغه پڑھاوي او کوم کسان چې په دې کورس کې شرکت کول غواړي هغه ته پکار ده چې مونږ ته اطلاع وکړي او په دې کورس کې شرکت وکړي او څوک چې په دې کورس کې شرکت نشي کولای هغه لري وي نو هغه ته پکار ده چې مونږ د دې کورس د کامیابی لپاره دعا کوي.